بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر درس کې من برزیلس تیوري ویله چې برزیلس څه وایي. برزیلس دا خبره کوله، دا په دې عقیده و چې د عناصرو څخه عضوي مرکباتو جوړولو لپاره قوانین او د عناصرو څخه غیر عضوي مرکباتو جوړولو لپاره چې کوم قوانین دي دا توپیر لري، او عضوي مرکبات یوازې د حیاتي قوې په شتون کې د حیاتي قوې په واسطه منځته راځي. یعنې او حیاتي قوه وایټل فورس چې ده، دغه سا چې ده، نو چونکې دا په لابراتواري میتودونو کې او په لابراتواري سامان آلات کې دا قوه شتون نه لري، نو موږ په لابراتوار کې عضوي مرکبات دا موږ نشو جوړولی. یعنې عضوي مرکباتو دپاره مهم شی چې دی هغه حیاتي قوه ده، هغه مخصوصه حیاتي قوه ده چې دغې حیاتي قوې ته انګلیسي کې ویل کېږي وایټل فورس چې دی. او دې تیوري ته موږ ویټیلیزم هم یو، دې تیوري ته موږ چې یو ویټیلیزم هم ورته یو، برزیلس تیوري هم ورته ویل کېږي، وایټل فورس تیوري هم ورته ویل کېږي. سمه ده؟ نو په تیر درس کې موږ په برزیلس په نظر باندې وګړېدل چې برزیلس کوم نظر چې وړاندې کړی و چې عضوي مرکبات چې دي سویډش کې مې پوه دا تقریبا 1300 کې کتاب کې راغلی، 1315 کې هم بعضې کتابونو کې شته دی. نو هغه وایي چې د ساده د سا لرونکي شیانو کې یو قوه ده چې هغې ته موږ حیاتي قوه یو، او دې حیاتي قوه چې ده دا ذمهواره ده، دا چې ده ذمهواره ده د عضوي مرکباتو د جوړولو په نباتاتو کې او په حیواناتو کې. یعنې مطلب دا دی چې موږ په لابراتوار کې دا موږ جوړولی نه شو عضوي مرکبات، او دې ته موږ وایټل فورس تیوري چې دی هغه موږ یو. بیا د ده یو شاګرد و په 1828 کې 1828 کې د ده یو شاګرد و اولر دا جرمن کیمیا پوه و، جرمني عالم و. د په لومړي ځل باندې په لابراتوار کې عضوي مرکب جوړ کړ. په لومړي ځل باندې په لابراتوار کې د امونیم سیانیټ څخه یوریا سره دا یې جوړه کړه. یعنې جرمن دا اولر چې دی دا په 1828 کال کې د څه شی وکړو، د غیر عضوي مرکب څخه په لابراتوار کې عضوي ماده جوړه کړه. څه جوړ کړو؟ عضوي ماده یې جوړه کړه. نو دوی ویل چې عضوي ماده خو برزیلس صاحب چې دی زما استاد ویل چې دا خو موږ د دغه نه جوړولی شو، حیاتي قوې په شتون کې موږ جوړولی شو، او دلته موږ سره لابراتوار کې جوړه شوه. نو د اولر چې دی د برزیلس دغه تیوري چې ده دا لږ ټکان یې ورته ورکړ په هغې وخت کې چې نه موږ کولی شو چې عضوي مرکبات په لابراتوار کې هم جوړ کړو. ته وګوره امونیم سیانیټ چې دی دا خو یو غیر عضوي مرکب دی، او دغه غیر عضوي مرکبو څخه موږ یوریا جوړه کړه، سرم جوړه کړه، کارباماید هم جوړ کړو، نو عضوي مرکب دی. نو دې نه بیا وروسته ساینسدانانو کوشش وکړو چې نه عضوي مرکبات خو لابراتوار کې هم کولی شو چې موږ څه کړو، موږ جوړ کړو. نو دا موږ سره د اولر چې دی او د عضوي کیمیا له ډېر پراختیا د دې تیورۍ نه وروسته د نظر او د عضوي مرکب د جوړولو څخه وروسته ساینسدانانو ته حوصله ورکړه او پلټنې شروع کړې. نو دې وجې نه اوس وخت کې عضوي مرکباتو شمېر میلیونونه هم زیات شوی دی. اوکې، نو اصل کې د څه وکړل؟ اوس ګوره
عضوي مرکب چې دی د چې موږ سره په لاس راوړو د څه وکړل چې AgOCN دا یو غیر عضوي مرکب دی. AgOCN چې دی دا یو غیر عضوي مرکب دی. صحیح ده؟ سیلور سیانیټ دی ته وایي. سیلور سیانیټ. سیلور سیانیټ. الکانو دا لیکچر به تاسو بار بار اورئ چې دا خبرې ستاسو ذهن کې کېږي او دې باندې به بحث کوئ نورو ملګرو سره. کم چې خپل ستاسو همصنفیان دي، کلاس فیلومز دي، دوی سره به په دې باندې بحث کوئ. برزیلس څه ویلي وو، عضوي کیمیا څه ته وایي، عضوي مرکب څه ته وایي، اولر څه کړي وو، د کوم ځای وو، مثلا په کوم کال کې څه شی لاسته راوړی وو. نو دا پوښتنې به تاسو بار بار یو بل سره کوئ. نو ستاسو به دا کیمیا په ذهن کې بیا کېني. صحیح ده؟ دا کیمیا به ستاسو په ذهن کې کېني. نو سیلور سیانیټ چې دی د دا واغسته او دې سره یې امونیم کلوراید امونیم کلوراید چې دی دا هم یو غیر عضوي مرکب دی. دا هم غیر عضوي مرکب دی او دا هم یو غیر عضوي مرکب دی. صحیح ده؟ دواړه غیر عضوي مرکب دي. دا دواړه یې څه کړل؟ دا یو ځای کړل. دې نه یې جوړ کړو سیلور کلوراید یې جوړ کړو. څه جوړ کړو؟ سیلور کلوراید. او دا ما سره منحل نه دی، نو دا به ما سره څه وکړي؟ دا به لاندې ښکته کېني. چې کله لاندې په محلول کې دا لاندې ښکته کېناسته، دې ته بیا موږ یو رسوب سیلور کلوراید، یعنې دوه توکي ته یو ځای کې چې دواړه منحلي، دا هم منحل دی او دا هم په اوبو کې څه دی؟ منحل دی. دا دواړه چې موږ یو ځای کړل یو داسې یو ماده جوړه شوه چې اوبو کې منحل نه وه. هغې ته بیا موږ څه یو؟ هغې ته بیا موږ رسوب یو او دا سیلور کلوراید ما سره جوړ شو. څه جوړ شو؟ سیلور کلوراید جوړ شو. او بل چې کوم جوړ شو که نه، هغه موږ سره جوړ شو امونیم سیانیټ. چې جوړ کو؟ امونیم سیانیټ جوړ شو. دا هم غیر عضوي مرکب دی. دا هم څه دی؟ غیر عضوي مرکب دی. صحیح ده؟ ښه، نو بیا یې فلټر که. څه یې که؟ فلټر یې کړل. دا دواړه خو ما سره په یو لوښي کې وو که نه. نو کله چې دا موږ سره فلټر یې کړل موږ سره، چې فلټر شو موږ سره، نو په د فلټر کاغذ د پاسه دا شی چې دی دا سیلور کلوراید ما سره څه پاتې شو؟ دا ما سره همداسې پاتې شو. دا موږ سره همداسې پاتې شو فلټر د پاسه. او لاندې څه ووتو؟ د فلټر کاغذ نه لاندې چې ووتو هغه غیر عضوي مرکب چې هغې ته موږ یو امونیم سیانیټ دا لاندې ووتو. اوکې، نو مثلا که موږ واخلو چې په یو لوښي کې، صحیح ده، دا یو بیکر کې مثلا، صحیح ده، دا بیکر کې ما سره سیلور کلوراید و او دې بل بیکر کې ما سره مثلا ما سره AgCN و. ما سره AgOCN سیلور سیانیټ او دې کې ما سره امونیم کلوراید و. صحیح ده، امونیم کلوراید و. نو دا یې ما سره یو ځای کړل، په یو بل بیکر کې واچول دا دواړه. صحیح ده، دا چې بل بیکر کې واچول نو ما سره لاندې چې دی رسوب شکل کې دا سیلور کلوراید راغی او بره محلول کې ما سره چې دی که نه، بله محلول کې ما سره امونیم سیانیټ حل و. امونیم سیانیټ چې دا ما سره حل و. صحیح ده، اوس راځو د امونیم سیانیټ له. ده څه وکړو؟ اولر اصل کې د امونیم سیانیټ څخه غیر عضوي مرکب په عضوي مرکب بدل کړو. د امونیم سیانیټ دا امونیم سیانیټ دا غیر عضوي مرکب دی.
امونیم سیانیټ چې دی دا غیر عضوي مرکب دی، غیر عضوي یا کاڼي مرکبات دي. غیر عضوي مرکب دی او د غیر عضوي مرکب له څه ورکړه تودوخه، د غیر عضوي مرکب له تودوخه ورکړه تقریبا 80 درجې پورې. کله چې دله تودوخه ورکړه نو د ما سره په یو بل مرکب NH2CO دا ما سره جوړ شو چې دې ته مونږه یوریا انګلیسي کې یوریا او خاندان یې څه دی کاربامایډ دی، کاربامایډ صحیح ده، کاربامایډ دی. نو یوریا په لابراتوار کې لومړنی عضوي مرکب چې جوړ شو، یوریا په لابراتوار کې لومړنی عضوي مرکب چې اولر جوړ کړ، صحیح ده. او هغې نه دې خواته بیا په زرهاو مرکبات او په میلیونونو مرکبات عضوي مرکبات دا چې موږ سره جوړ شو، صحیح ده. نو اولر څه وکړل؟ اولر د برزیلس دغه تیوري چې وه چې وایټل فورس یا حیاتي قوې تیوري چې کومه وه د حیاتي قوه د دې دا تیوري رد کړه او ویلې چې موږ کولی شو چې په لابراتوار کې عضوي مرکبات جوړ کړل. نو هغه امونیم سیانیټ چې دی دې له تودوخه ورکړه او د تودوخې په واسطه یې څه وکړل ما سره یا یوریا چې ده یا کاربامایډ چې دی دا موږ سره جوړ کړو. نور داسې مثالونه په هغې نه وروسته په 1828 کې کولبې چې دی هغه اسیتیک اسید جوړ کړی دی، صحیح ده. برتیلاټ چې دی هغه میتان جوړ کړی دی، دا برتیلاټ ریکشن به هم درته ولیکم، صحیح ده. برتیلاټ چې دی په 1856 کې دا کار کړی دی، دا په کتاب کې نشته دی، خو هسې مثال په توګه برتیلاټ یو ساینټیسټ دی، برتیلاټ ساینټیسټ دی. کاربن ډای سلفاید دا ما سره غیر عضوي مرکب دی، هایدروجن سلفاید دا هم غیر عضوي مرکب دی. او که دا مثلا ګرم سلفر پشتون کې د ګرم سلفر پشتون کې د لمونږ تودوخه ورکړو د دواړو غازونو له هایدروجن ډای سلفاید او کاربن ډای سلفاید ته موږ تودوخه ورکړو نو ما سره څه په لاس راځي؟ میتان غاز په لاس راځي. څه راغی؟ میتان غاز په لاس راځي. نو دا خو یو عضوي مرکب دی. نو نور ساینسدانانو بیا وکړل چې عضوي مرکبات په لابراتوارونو کې شي کو دا جوړ کو. نو په جوړېدو سره برزیلس چې کومه تیوري وه چې وایټل فورس تیوري وه، حیاتي قوه چې عضوي مرکبات د جوړولو دپاره حیاتي قوه یا سا ته اړتیا ده، د سا په شتون کې عضوي مرکبات په نباتاتو کې حیواناتو کې جوړیږي. نو دغه تیوري د منځه یوړه. اولر لومړنی ساینسدانو لومړی عالمو چې د غیر عضوي مرکباتو څخه عضوي مرکب په لابراتوار کې څه کو دی موږ سره جوړ کو چې هغه عضوي مرکب نوم څه و؟ عضوي مرکب نوم یوریا کاربامایډ د تشنه لاسته راوړی و امونیم سیانیټ څخه په لاس راوړی و. نو په صفحه نمبر 3 کې لاندې یو لیکلي دي که نه چې فکر وکړئ، صحیح ده. ویلي چې مثلا برزیلس او د اولر نظریې د عضوي مرکبونو پرمختګ په لاره کې څه ډول رول لوبولی دی؟ ګوره نو برزیلس چې دی هغه خو د عضوي مرکباتو جوړولو لاره ډب کړې وه، هغه تیوري وړاندې کړه چې نور نه جوړېږي، حیاتي قوه لابراتوار کې کوم ځای نه پیدا کړي، ساده کوم ځای نه په بېسا شیانو کې پیدا کړي. نو عضوي مرکبات په هغې په واسطه خو موږ لابراتوارونو کې نشو جوړولی. برزیلس داسې نظر ورکړ چې په کلارې کښېنئ دا نه جوړېږي، ځکه دې دپاره اړتیا څه ده؟ د سا. اولر ویل چې اولر خپل تجربې نه ثابته کړه چې عضوي مرکبات خو لابراتوار کې هم جوړولی شو، څه کولی شو؟ لابراتوار کې جوړولی شو. اولر چې دی د عضوي مرکباتو دپاره په جوړولو دپاره لار څه کړه؟ دا خلاصه کړه، صحیح ده. نو اوس په عضوي مرکب موږ څنګه تعریف کوو؟ صحیح ده.
یعنی عضوي مرکب مخکې هم تعریف کړی دی. عضوي مرکب چې دی موږ سره هغه مواد دي چې د کاربن، هایدروجن، اکسیجن او د نورو عناصرو لرونکي وي، د سون خاصیت لري. بل لیکچر کې به انشاءالله موږ د عضوي مرکب او د غیر عضوي مرکب ترمنځ څه کو توپیر وکړو، نو بیا به موږ ته نور هم ښه واضح شي چې عضوي مرکب موږ چاته وایو.